نگرahar کیوش مرلوستی او ټولنیس فالان وې په هيواد کې روان وضعیت د خلکو د منفي افکار او اپایل ده دوی وی د زبانانو د فکر رغول له پاره دی مدني ټولنې او لوستي کسان لاس په کار شي ترڅو د هیواد هر وګړي ملی ګټو خوندیتوب له پاره مثبت درې څوره کړی ځینې لارې چاري دي چې هغه زمينه سازي کېلکه علمي او اکارډمیک محاوله د زبانان الته متاثر کېږي زبانان الته زده کړي کې زبانان الته ګوري او زبانان روزل کېږي پراخت ملی ګوندونه دي چې الته د هیوادنې او ارزوختونو د هیوادنې او چارو د سنوالخ لپاره یو معلومه ایډیالوژي دی با په ری باندې خلک زی په خوانت للی یعنی یو معلومه لاري ځوانان هم په مغ باندې تکرا تک کوي د فکر په تنویر باندې توجه وشي فوکس په دې باندې ډیر زیات زياد وشي ځکه زیاتره ځوانان دی او ځوانان به شعور او فکری خلک دي دوی خدایم کړه دوی فکر د هواد د نابودي خواتزي د خپل دولت بربادي دا نو زمنګیرا ورزم ده د کډین روسه دولت یا مرسنډوی ټولنی نوري پروژه ملګری د فکر رغونه دا چې هر څور سره کیګوري یو سره بیا مكتب ته ورنا چی یو سره بیا سره کوي چې فکر ورغیږي ژورنالیست او ټولني صفال کمل ظاهر وی هغه کډوال چی لا گاونډي او هوادونو راستن شي وي د هواد راتلون کیتا نه اله دي او فکر کوي چې هواد به همداسي ل بدمرغي او سر مخوي هغه کسان چې غلو سری په خبره پوی دي هغه دوی سر کارو کوي دوی ذہنیتونه دي ته مده کې چې د ملک زمنګ ملک او ضرورت دي ته لری چې د آبادی لپاره ټول مټي راون غړو او مونږ د دې احساس کو د دې د ملک د ملکیت احساس کو د لوستو کسانو په باور اوس وخت کې د ځوانانو فکر رغونه خورا مهمه ده او باید په دې برخه کې د ځوانانو د ام پوهاوی ناستو لپاره مناسبه زمينه برابر شي د فکر لپاره د دې زونه جوړ کی مثلا یو رهنمای لپاره یو ځای جوړ کی یو ځای ناسته برابر کی چې د ځوانان راټول شي خوند لپاره جلا ځای وي د ورون لپاره جلا ځای وي د دې بځهن باندکارو شي د تده افغانستان ماسر تاریخ تشریح ترسودی معلومات تو چې زبوغ د خاورا سمون حدودات تر کومه هدف وری دي مونږ تر اوسه پورې کومه ژوندۍ لته کړی دا به کوم حالت کې قرار لري او مونږ به تخپل هور ترستان شو دا تر کومه هدف قرار لري علما کوم مشران خلک چې دي پویا خلک ورسره دغه تعلیم افتخ خلک ټول ټول ملاوت لوزک د دې منفي نظر نه زمنګ ټوله نه ټوله اغاز من د کی یا پدی ټوله نه کی ټول خلق من جون کو نو په دې خاطر باندې په کار دي ټوله د فارا کارو د خلکو په باور کې هوا ډول لو لپاره د ملی فکر او د ملی ګټو خندیتوب لپاره ورکه شاپونه او په ځینو موضوعاتو کې د فکری روخانتیاله لپاره کار وشی نو اوسنۍ بدبختي به ډیر ژر پای عمومي